بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو IT فزیو یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. دوستانو، په مایکروسافټ ورډ کې په هیډر فولډر کې مو بعضې برخې پاتې وي. نو راځو همغه برخې خلاصوو او کار کوو. په فولډر کې تر پیج نمبر پیج فارمټ ته ویډیو که چېرته تاسو بیا نمبر وپېژنئ بل موږ یو ټایم دی ډېر ټایم ده. که چېرته غواړئ په هیډر کې چې تاسو چېرته مثال بل تاسو هیډر ورکړئ، هیډر ورکړی وي، هیډر ولرئ، هغې سره غواړئ چې ډیټ اینډ ټایم هم اضافه کړئ. ډیټا ټایم هم اضافه کړئ. نو موږ له ډیټ اینډ ټایم څخه استفاده کوو. مثال په توګه زه راځم دلته د دې سره په یوې سیټ کې ډیټ اینډ ټایم هم وي، نو تاسو کولی شئ هم اضافه کړئ. دلته به تاسو ته ښکار ښیي په کوم شکل تاسو غواړئ. که غواړئ چې ورځ او میاشت هم ورسره اضافه کړئ، که غواړئ خالي د داسې شکل واوسي، او که چېرته غواړئ چې خالي د میاشتې، خالي د ورځو سره راسي، یا د خالي کال ورسره راسي، تاسو کولی شئ دغو ټولو ډیزاینونو څخه ګټه واخلئ. مثال په توګه زه راځم دغه ډیزاین دی واخلئ، زه به کلیک کوم، همغه ته کوم، دې سره به دا ډیزاین کولی شئ سپیس ورکړئ او په داسې شکل یې راوړئ. بل که چېرته غواړئ چې کال هم ورته اضافه کړئ، یوازې کال دې وي او میاشت یې تاسو را دې کولی دې فارمټ څخه ګټه واخلئ. هر یو چې تاسو غواړئ ورته اډ کولی شئ. بل ډاکومنټ انفو موږ لرو. اتور ډاکومنټ انفو که فکر مو کړی وي، موږ دلته په فایل منیو کې په انفو کې موږ ویلي چې هلته د اتور باره معلومات لیکي چې دا کتاب څوک جوړوي، چا جوړ کړی، په څه وخت جوړېږي، یا معلومات یې د اتور باره باندې ورته اتور اډ کولی شو. ورته اتور اډ کولی شو چا په نوم جوړېږي. مثال زه لیکم چې دا د کتاب اتور ده، تاسو کولی شئ د اتور ورته اډ کړئ. بیا که چېرته غواړئ په هیډر فولډر کې دغه معلومات راسي، د اتور معلومات راشي، تاسو کولی شئ دې نه هم ورته اډ کړئ. ډاکومنټ انفو نه کلیک کړئ، راځئ ورته وایئ چې اتور دې اډ شي. اتور ورته اډ شي. ښه نو څه ده؟ د اتور نوم اتور مو اډ شي. که چېرته غواړئ چې نور معلومات هم اډ کړئ ورته، تاسو کولی شئ ورته د جنه ډاکومنټ انفو څخه اډ کړئ. همغه ډاکومنټ انفو تاسو کولی شئ د جنه ډیټیل ورته اډ کړئ، ډیټیل ورته اډ کړئ. کوم ډیټیل چې تاسو ورته وغواړئ، چې کوم کمنټس وي، یا دې کې ایمیل وي، یا دې کې نور چې مهم موضوعات وي، مضامین وي، تاسو کولی شئ دې ته اډ کړئ. صحیح. دلته په هیډر کې البته ورته راځي. بل موږ کویک پارټس لرو. کویک پارټس له نوم نه معلومېږي، موږ په انسرټ کې هم ویلي. انسرټ کې دغه ته د انسرټ موضوع ویلي. دغلته په کویک پارټس څه کار کوي؟ له نوم نه معلومېږي چې معلومات ته په تیز ډول سره لاسرسي پیدا کولو لپاره موږ کویک پارټس لرو. مثال په توګه کویک پارټس کې تاسو یو اوټو ټیکس لیکئ، یا تاسو دلته ټیکس اډ کوئ. دغه ټیکس ده، مثال په توګه دا زهر په ما ته ډېر کارېږي، زه په معلوماتو کې ډېر لیکمه. زه دپه نشم کولی چې دا کاپي کړمه او پیسټ یې کړمه یا بیا ولیکمه. نو دا شکل مشکل کې وخت هم ډېر نیسي، نو مشکل کېږي. دې لپاره اوس موږ داسې ډول جوړوو چې دا موږ کاپي کوو، دا موږ لیکو. دا کوډ بیا موږ ډایرکټ په دې ځای کې صفحو سره بیا موږ کولی شو چې دلته یو نوم ورکړو. هر نوم چې تاسو بیا لیکل غواړئ ورته ثبت کولی شئ. مثال په توګه راځم چې دې کې ماته اډ شي. که چېرته دې کې اډ کول غواړئ، دا به ورته اډ تاسو ته بیا دې ځای کې وایي چې ګالري کوم ځای کې اډ کول غواړئ. دلته اوټو ټیکس ویلې که دلته لومړۍ برخه د اوټو ټیکس وه. د دې لپاره موږ راځو د اوټو ټیکس کې ګورو. دغه لومړۍ برخه د اوټو ټیکس چې که چېرته غواړئ چې ټیکس دلته راوستل غواړئ، دلته به موږ ته راسي. زه اوټو ټیکس کې دلته سره ثبت کړم، پارټس د اوټو ټیکس کې دلته رسوم. مثال په توګه د په همداسې شکل صفحې، یا د مثال په توګه د خان په نوم مې ثبت کړي، یا د جان په نوم چې زه غواړم چې دا جان ولیکم، دا ماته راسي. اوکې باندې کلیک کوئ. هلته به نوم د جان په نوم ماته موږ ته ثبت شي. بیا چې دا باندې کلیک کوئ، مثال په توګه انټر کوئ، یا دا نوم نه ورکوئ، دا کټ کوئ، دا نوم لرې کوئ. اوس مثال ته زه راځم، دا نوم د ما پر وخت نشته چې زه بیل ولیکم چې مفکر انګلیش لانګویج سنټر، یا دا وړوکی جمله تاسو کولی شئ ځینې غټ معلومات واخلئ. بیا پرې راځئ کویک پارټس باندې اوټو ټیکس باندې کلیک کوئ. اوټو ټیکس موږ سره د جان اډ شوی، فکر وکړئ مفکر انګلیش په نامه د جان په نامه موږ سره ثبت شوی دی. ته دې باندې کلیک کوئ، راسره ته به تاسو سره اډ کېږي. تاسو کولی شئ دلته یې صف کې د همدغه بیا په صف کې د
پیک پارټس کې په دې چې صف کې په چرته واړی چې په د پیک پارټ کې صف کې د اوټو ټیکسو اته تاسو کول شي په نور برخو کې هم سر شي هر چې تاسو په واړی په نور پته مون په انسرټ په لیاوټ کې هم وایو اته سمبل کټ ته خسو د دې اوټو ټیکس په پاسو بل مون کې چرته واړی مغه کې لرنه مغه د اتور معلومات د کې دنه هم ورڅول شي کوم چې تاسو وخت ویلې اتور شي یا نور ډاکومنټ انفو چې موږ ته په دې فایل کې ویل دي همغه معلومات د جنه هم ورچول شي سیده په دې کې هم هغه معلومات ورکول شي په کې پارت سره سیده دا خیر به څه درته د څه کې هم راځي دا اوس لپاره فلیټو بل موږ پکچر لرو کچر تاسو یو ډاکومنټ چاپور وړي یا غوړي چې دی ورخه صفحه د صفحه په لومړی برخه کې یو وړکی غوډلوګو هم وسی موږ له پکچر څخه استفاده کوو دلته راځم چې ما حساب کړه دا مساف ته لیفت راوړم دلته زم یا سنټر کې سیټ ترم کې یو څنګه کې د یو لوګو هم ودري یا د کورس وی د مکتبي پکچر باندې کلیک کړئ یمن تاسو کلیک کړئ د دې وته چې د خمرغلای په کول شي غټ باندې هم ته انتخاب کړئ چې ته باندې ورکول وړي او غټ باندې ته ولري د دې ځای سایز ته ورته کړئ چې دی ورته کړئ د شتوګه باقای به کې برابر د سینه چې کوم شته شو تا په دې ته لاړ کړئ چې کې تاسو په دې کې سوال کوته بل مثلا لازم بل ولا اکثر شنو د سلسله فټ شي لازم دي چې په مای ډرایو کې مای فوټو کې انت کې رسمه یو ماکس وي یا رسم په لوګو باندې کلیک کوو ته لوګو کې تاګه به کومه څه وکړي کله چې موږ سره کلیک دا به تر لازم دغه لک سایز وړا کوي سایز یې وړا کوي دا شي په توګه تاسو پر شدت راولي او که هر ځکه تاسو ځای ورته کول غواړئ ماته ځان سره فټ کول شي دا دې کله چې تاسو دا برخه خلاص کړئ پکچر وړئ تاسو به پکچر پر مخ راوړئ یا ما دې پکچر ډیزاین د کچر ته وړئ چې بیک ګراوند یې مخ نه لدې څخه استفاده کوو چې ته وړئ افیکټ پکې راولي د دې استفاده کوو چې چوکاټ ورکول ډیزاین ورکول بل دې څخه استفاده وکړو دا هیډر فوټر کې د لوګو راوستلو پر خاصه چې ته لوګو ورکول وړئ جناب وړئ پکې چې ته غواړې چې انلاین راوخلې د ویب سایټ نه راوخلې یو فیس نه راوخلې یا بل ځای لوګو راخیستل غواړې خو دا انلاین د کله چې د انټرنیټ په انټرنیټ سره وصل دې څخه موږ استفاده کوو بل ګوټو هیډر فوټر دو سیده ګوټو هیډر فوټر دو نو ته براسو دا وکلوسو ته یو کاټي ایدو خان اکاډمي نو سره مثلا رائټ کلیک دا وکړه اګدامي سیف تما سره سرچ اوس د تمنګه دې ون تاسو کلیک کې تاسو ته بل بل دی ګوټ هیډر او ګوټ فوټر دا که چېرته غواړئ چې له هیډر څخه فوټر ته لاړ شئ فوټر ته لاړ شئ پیدا کې موږ له ګوټو فوټر ته استعمالوو که چېرته غواړئ چې له فوټر څخه هیډر ته راسئ بیا موږ له دې څخه اوس موږ په هیډر کې یو ځکه موږ ته ګوټو هیډر اف ده ځکه موږ خپله په هیډر کې یو که چېرته غواړئ فوټر ته لاړ شئ دا موږ فوټر ته وکړئ باندې کلیک کوئ ته به تاسو فوټر ته راوړئ اوس موږ سره د فوټر په کلیک ځکه موږ فوټر کې یو او د هیډر برخه موږ سره ان کېږي دې ته وایي چې هیډر ته لاړ شئ موږ هیډر ته موږ راولي که چېرته غواړئ دا د هیډر او فوټر په اساس که چېرته غواړئ هیډر ته لاړ شئ نو ګوټو هیډر که چېرته غواړئ فوټر ته لاړ شئ ګوټو هیډر بل پریویس نیکسټ او لینک ټو پریویس دا د سیکشن برخه ده سیکشن کې موږ وایو چې په لیاوټ کې په سیکشن کې موږ وایو چې سیکشن یا ست او یا مت دی نو په اوس لپاره یې پرېږدو بل موږ لرو ډفرنټ پیج ورډ پیج لرو که چېرته غواړئ چې عنوان د لومړۍ صفحې عنوان یا هیډر فوټر له نورو صفحو سره مختلفې نو موږ دا څخه استفاده کوو مثال په توګه تاسو غواړئ چې د لومړۍ صفحه ده د دغې عنوان دی له دویمې او درېیمې د باقي نورو صفحو سره فرق وکړي نو موږ بیا ډفرنټ فرست پیج باندې کلیک کوو دې چې تاسو کلیک کړئ هلته ګورئ تاسو د اوس نوی عنوان اخلي داسې کې زه ورکوم مثال په توګه this is خان سیوي صحیح دا مثال په توګه زه ځم دا د خان سیوي په معلومه کوم صحیح ده دې سره ځم لږ ورته غټوم اوس دې
دا چې مو لیکوي دی هیډر به د نور سره فرق کوي. کله چې تاسو کته راسئ هلته ګورئ او د هیډر هم فوټر هم ورک شو. صحیح ده. کله چې تاسو د هیډر فرق کوي له دې سره. صحیح ده. د هیډر بل دې سره فرق کوي. کله چې راسئ فوټر ته، فوټر کې به هم د خان کلمې وي. په دې کې لومړی فوټر به بیان وي. په دې کې به تاسو کولی شئ بیرته فوټر اډ کړئ. صحیح ده. د هیډر د فوټر برخه کې راځم. مثلا ته نوی ورکومه د همدې خان سی وي ورکومه بیا کنټرول ډي کومه. کله چې تاسو دومې صفحې ته راسئ، دومې صفحې کې به فوټر کې به خان اکیډمي، دې کې به خان سی په نام، یعنې که چېرته غواړئ چې د لومړۍ صفحې عنوان او فوټر هیډر او فوټر له نورو صفحو سره فرق وکړي، نو موږ له ډیفرنټ پیج فرست پیج باندې کلیک کوو. که چېرته غواړئ چې ډیفرنټ وډ انیون پیج وي، نو دا به جفت او تق صفحې فرق وکړي. موږ په پرنټ کې دغه ته هم وویلې، په پرنټ کې ایون ډیفرنټ ایون پیج، دلته مو هم وویلې ایون نوټ پیج. که چېرته غواړئ چې دغه لومړۍ صفحې د جفت او تق صفحې عنوان سره فرق وکړي، هلته به دا کار وکړي. راځم لږ صفحې ځان سره اډ کوم. ما سره 2 صفحې دي. دلته راځم معلومات هم اډ کوم. تقریبا ما سره اوس څو صفحې دي؟ تصحیح مې ځان سره اډ کړئ. اوس زه راځم دې باندې کار کوم. دې باندې زه کار وکړم. ډبل کلیک وکړم. دا صفحې ځان سره اوس ما اډ کړئ. دلته اوس صفحې ما ځان سره اډ کړئ. که چېرته ورته وایي چې ډیفرنټ وډ انیون پیج چې د جفت او تق صفحې هیډر فوټر او فرق وکړي، دې باندې مو کلیک کوو. دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو راځو اوس ګورو. صحیح ده. راځو اوس ګورو. دا لومړی جب مونږ ګان کړو، د دې معلومات ګوره فرق یې ګورئ. دا د لومړۍ صفحه ده. صحیح ده. دا صفحه ده. صحیح ده. دا وګورئ د دې هیډر یو شی ده، داسې د جفت صفحه. صحیح ده. د جفت صفحه سره بیا چې کله راځي بلې صفحې ته، دې هیډر به نه وي. صحیح ده. دې فرق کوي. صحیح ده. ګورئ دا لومړی تق صفحه. صحیح ده. دې هیډر دا شی ده خان سیمي. صحیح ده. کله چې راسي بلې صفحې ته، د دې هیډر ګورنه صحیح ده. هیډر موږ نوی ورکوو. دې کې زه هیډر ورکوم چې جانان سبتګار جان صحیح ده. جان اکاډمي. دا اوس د جفت صفحې عنوان شو. دا ګورئ د تق صفحې عنوان شو. کله تاسو کته راسئ، دا به د دومې صفحې عنوان به چې وي جان اکاډمي. تاسو کولی شئ دې ګوره د جفت او د تق صفحو عنوان دلته فرق کوي. که چېرته غواړئ چې جفت او تق صفحې فرق وکړي عنوان نه، نو موږ له دې څخه استفاده کوو. بل شو ډاکومنټ ټکسټ ده. که چېرته غواړئ چې دلته وګورئ، موږ مخکې هم ویلي کله چې تاسو دې ډبل کلیک باندې وکړئ، نو موږ سره به دا د مین ټکسټ منیو خلاص شي. که چېرته غواړئ دغه ټکسټ واضح معلوم شي، تیت معلوم نه شي، اخر معلوم نه شي، موږ په شو ډاکومنټ ټکسټ باندې کلیک کولی شئ. چې دې باندې کلیک کوئ، دا به ته اف کړو. کلیک په شو ډاکومنټ ټکسټ باندې به کلیک کوئ. دا موږ ته وایي چې دا هم دلته کېږي. دغه ټول ډیفرنټ پیجونه وباسو. کله چې شو ډاکومنټ ټکسټ باندې کلیک، که چېرته غواړئ چې دغه مین ټکسټ هم ښکاره شي، موږ په هلته هم ویلي مخکې. اوس ګورئ دغه د هیډر برخه ده. صحیح ده. دا د هیډر برخه ده. دا هیډر برخه دغه د نور ډاکومنټ د کوم چې موږ لیکلي دي. که چېرته غواړئ چې دا معلوم شي، صحیح ده، یوه طریقه خو داسې چې شو ډاکومنټ ټکسټ باندې کلیک کوئ، دا تاسو کارېږي. بل طریقه دا ده دې باندې به ډبل کلیک کوئ، تاسو معلومېږي. خو په پرنټ کې دا دواړه یو شی راځي، دا رقم لیکل کېږي. اوس دومره ځکه داخلي راځي تاسو ته پوه شئ چې د هیډر برخه ده او دا د هم د مین ټکسټ برخه ده. په پرنټ کې به دا ټول یو شی راځي. کله چې تاسو پرنټ ته راسئ، هلته ګورئ دا ټول یو شی راځي. خو حالي دلته په مین پیج کې دا دومره فرق وي تاسو ته وښيي چې دا د هیډر برخه ده او دا د مین ټکسټ برخه ده. که چېرته غواړئ جنې هم بدلولی شي. بل موږ هیډر لرو، فوټر لرو. که چېرته غواړئ چې د هیډر او د فوټر مارجین فرق وکړي، لږ مارجین ته کم او زیات یې، یوه طریقه خو دا ده چې تاسو دې جنې کولی شئ ټراک کړئ. که هیډر ته کم او زیات کړي، دا لوګو درې کومه، یوه طریقه خو دا چې دې جنې تاسو کولی شئ د جنې تاسو کولی شو په طریقه باندې کم او زیات کړئ. څومره ډول کار کوي. بله طریقه دا ده تاسو کولی شئ د دې څخه مارجین کم او زیات کړئ. مثال ته راځم چې له پاس څخه دې څومره مارجین لږ کم دی ودرېد، زیات دی ودرېد، چې تاسو مسافه ورکوئ، کمولی هم شئ. چېرته غواړئ چې له وروستۍ برخې له کته خوا نه دې څومره مسافه ودرېد، کم او زیات کولی شئ. د فوټر ته صحیح ده. کله چې تاسو کته راسئ، دلته څه به وښیي چې څومره مسافه تاسو
ورکول غواړئ. صحیح ده. د فوټر لپاره د فوټر تر ازمه فوټر باندې کلیک کوم. صحیح ده. د دې فوټر لپاره د دې تاسو کولی شئ مارجین کم او زیات. بل د انسرټ الاینمنټ برخه ده. که چېرته غواړئ چې د الاینمنټ د هیډر کې یا فوټر کې غواړئ چې الاینمنټ وکړئ، مثال په توګه زه دې سره لږ خطونه هم ولري، تاسو کولی شئ کې نوم ولیکئ یا د هماغه د مکتوب نوم ولیکئ. خالي تاسو ټکسټ لیکئ نور مکتوب نوم ولیکئ. تاسو ورته وایئ چې مثال په توګه د سنټر کې اوس ولري، سنټر کې د رقم نوم سره دا د سی وي سره څنګ کې د رقم یو خط ولري، یو باندې کلیک کړئ تاسو دا رقم راشي. بیا که چېرته غواړئ چې د لیفټ رایټ چینج کړئ، رزم رایټ دې سي دا به د رایټ خواته راسي. که چېرته غواړئ چې لیفټ ته ورکړئ، تاسو کولی شئ له لیفټ څخه استعمال کړئ. هر څومره تاسو هر کوم چې تاسو ډیزاین ورکوئ، هر بیا چې تاسو ورکوئ. بل کلوز هیډر فوټر ده. هر کله چې تاسو دا ایډیټ وکړو، تاسو په دې باندې کلیک کوئ چې کلوز هیډر او فوټر باندې تاسو کولی شئ دا برخه له دې څخه کلوز کړئ. دا هم په سنټر کې کوو. د تاسو کلوز کړئ. بل په انسرټ کې موږ ټکسټ باکس لرو. ټکسټ باکس به پرېږدو، راتلونکي درسونو